رورا په تورخام جنگ چالان دی او بس مونږ ټول راووتلو بس خلکو پورا سرونه راویستل او کورونا او بس هر څه دوکانونه بیرته پاتې شو د قیامت نښې دي دا وینه رورا دا وینه الله دې رحم وکړي خل ټول په منډه دي بس څوک پیاده روان دي او زنانه بس همداسې را روانې دي او چا مالونه راویستل دا وګوره دا لارېګانې پکې ټولې را واپس شللې دا وګوره دا حال دی جنګ شروع دی د پاکستان طالبانو ترې وشتل دی شروع دی درځه